مونږ د ژوندون په خوږو پوه نه شو، مسافری د کړاونو ډکا دغسې تېره بشي خلاص بشي، دا زندگی د ارمانونو ډکا دغسې تېره بشي خلاص بشي. نو دا چې پروت دی په دراز کې رب څومره ښکلی ځوان دی، دا چې پروت دی په دراز کې رب څومره ښکلی ځوان دی، دا سندې کابل اوچې دی پنجاب دی کافغان دی، دا چې پروت دی په دراز کې رب څومره ښکلی ځوان دی. نو دراوړي عمارات ځان سره ارمانونه، د پرې خودي واړه واړه بچي لکه ګلونه، د بکړي و د خپلې او خاپېری سره لوزونه، مور او پلار ورله د ډېر عمر غوښتلي اوسوالونه، نو هر څه پاتې شو نیمګړي ارمان کور ته روان دی، هر څه پاتې شو نیمګړي ارمان کور ته روان دی، دا چې پروت دی په دراز کې رب څومره ښکلی ځوان دی. نو د تیر کړي عمارات کې قیمت یو سو کلونه، د بسخت تیرولې د ګټلو درهمونه، د ویل کور ته در روان یم د لېږلي و خطونه، د اغېستې سامانونه د ډک کړي صندوقونه، نو هر څه پاتې شو نیمګړي ارمان کور ته روان دی، هر څه پاتې شو نیمګړي ارمان کور ته روان دی، د سندې کابل اوچې دی پنجاب دی کافغان دی، دا چې پروت دی په دراز کې رب څومره ښکلی ځوان دی. او بے وطن غریب مړ شو د وطن ارمان یوړو، د بیگمی د بچړو د دیدن ارمان یوړو، د خپل باغ تازه ګلونو شین چمن ارمان یوړو، د خان وینوزی خمکان ارمان یوړو، نزل می چودو تے صابرا قریب شوے د خفگان دے، نزل می چودو تے صابرا قریب شوے د خفگان دے، د سندے کابل اوچے دے پنجاب دے کافغان دے، د چپرو تے پدراس کی رب سمرہ کل زوان دے.